دا هغه انسان دی الله پوزه په خاورو باندې ککړ کې من الله دی ذلیل کی الله دی د خپل رحمت نه لري کی. بل حدیث کې ابعد ټکی راغلی چې الله دی دې لري کی د خپل رحمت نه. دا خیری چا وکړي په دعا جبرئیل علیه السلام چې د په ژوند کې مور پلار دواړه یا په دواړو کې یو اخري عمر ته ورسېد ضعیف او دې د هغوی په خدمت او د هغوی په ادب او احترام جنت ته لانړلو چې د مور پلار بې ادبه دی ګستاخي کوي کنځلې ورته کوي بدې ردې ورته وایي د هغوی بېعزتي کوي لګیا دی دې بدبخته چې دی په دې مور پلار باندې ځان جنت ته رسول پکار او ځان یې په جنت ته ونه رسول. د جبریل علیه السلام د ملایکو سردار دی د ګناهونو نه ملایک پاک دي او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د انبیاء کرامو سردار دی او انبیاء کرامو معصوم دي. مش د ملائکو سردار بدعا وکي او د انبیاء کرامو سردار په امین وای دا قبول ده کنه؟ دا قبول یقیني قبول دغه کس ته خیره کړي چې د مور پلار بی ادبی کوي. هغه بیره مسله ده کستا مور پلار ته د یو باطل خبره دعوت درکې نو بیا هغه نه منل دا نافرمانی نه ده او کنزل باندې کې پاږي کې ابراهیم علیه السلام سره پلار سخت خلاف مشرکو د پلار خبره نه منله باطله خو بیا هم سورتی مریم کې براشي ان شاء الله تاسو لستم دي بیا ورته سو یا ابتی یا ابتی یا ابي او یا ابيوي یا ابي معنا په پښتو کې دا ای پلار او د یا ابتی دا ډیره د شفقت او ډیره د تکریم کلمه یا ابتی پښتو کې بابا جانا دا بابا جان ډیر عزت پکې اے بابا جان مشرک پلار دی خود خپل پلار کېدو د وجنه احترام کوي او دا شرک نه نفرت کوي ځکه ولا برا خود دین په بنیاد ده کنه دا د ولا برا عقیده موږ ته چې قرآن پیش کړی د ابراهیم علیه السلام مثال راوړی په قرآن کې چې ګورستا به د چا سره دوستی او دشمنی د عقیدې په بنیادي دا شخص چې دی د شخص ته د هدایت دعا کوه او دعوت ورکوه لکه ابراهیم علیه السلام پلار له دعوت ورکولو اخره پور ورته لګیا یا ابت یا لا تعبد الشیطان یا ابت دا دعوتونه ولا ورکول خو د دې شرک نه ولا نفرت کو دا شرک ورله نو خوخ لکه نبی علیه السلام خپل د مشرک تر ابو طالب سره مینه وسره و دی وجنه چې په هر مشکل کې وسره ولاړو خو د شرک ملګرتیا ولا نه د کړی نه ولا تایید کړی نبی علیه السلام شرک نه ولا نفرت کړی دی او اخره پورې اوس نبی علیه السلام ښه اخلاق چلولي تر دې پورې چې سات ختم نبی علیه السلام ورته راغو چې تر کلمه ووایه ما سره به حجت د قیامت په ورځ د الله په نیز باندې زه به پیش کوم او تا ته الله رب العالمین بخلو کلمه ونه ویلم داسې لاړو دنیا غرض دار زما محترم ورونو د مور پلار دنیوي امورو کې خدمت کم حقوق دي ابا مونږ پوره کوو او که د شرک د بدعت د ګناه امر یې درته کوو ابا نه منې ځکه لا طاعة لمخلوق في معصیة الخالق د مخلوق خبره منل په هغه ځای کې نشته چې د خالق معصیت او نافرماني پکې راځي